من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. سورة النساء مدنی سورت دے نزول کی دو نوی دے بہان میں پست ممتحنین نازل شوے دے دی سورت سورت النساء نموی دا تزکوی او چی دا زنانا و حقونا ذکر کی او داغی دا ظلم نیمان را داوی سر دا خیستہ سلوک تلقین شوے دارنگی دی سورت تا سورت زعفام ہوئی دا کمزور دا حقون ذکر شوے دے پکے کائت ایمانان دی که مسافر دی او کو غلامان دی کو وینز دی کو زناور دی دا دیو جنا سورت زعفا ورت ہوئی ربط دی صورت د مخ کی صورت سره په ګڼو وجو دی خو یو څو مختصر تی وایو. مخ کی صورت کی بیان د جهاد او فتخصیص د جماعتونو سره نو دی صورت کی بیان د جهاد دی په اصلاح د معاشرې باندې او امور منتظمه د جهاد دی چې هغې سره د جهاد امور برابر کیږي. بل وجہ دارا چې فسورۃ الفاتحه کې درې خبرې درې ډلې ذکر کړي وي. مغضوب علیہم منعوم علیہم مغضوب علیہم او ضالین. نو انعام کې مغضوب علیہم او ضالین او بقرہ کی دا معذوب الیہم اصلاح آل عمران کی زوالینو او سورۃ النساء کی خطاب دے منعوم علیہم تا. اے لنڈ بانی فاتحہ کی دریو ڈلو ذکر منعوم علیہم معذوب علیہم زوالین. نو بقرہ کی دا معذوب علیہم سر خبر اوکلا نو پا انعام کی دو زوالین سر خبر اوکلا نو پا سورت نساء کی دو انعام والا سر اس خبر اکی کتاب کیوتا و انداز دو طول دو یوبل نبدل. بلا وجہ مخی سورت کی بیان دو حقوق اللہ نو دی سورت کی حقوق العباد ذکر کی دو بندگان حقونا. بلا وجہ مخی صورت کی دا جہاد دا شہیدان و مقام ذکر کلو نو دلتا دا یتیمانان و مقام ذکر کیو دا غوی حقون تذکیرہ کی ذکر دا مجاہدین نو با بچی پات کی جنا نا با یتیمانانی دا غوی با مخیال سات الفکاری کنا دا دی صورت دری سیدے سورت دری سیرے اول حصہ وہ پنزوس آیا تھا ستاون پورے دا اوپدی کی بیان دش پاڑ سو احکامات دے چہ ہر مسلمان پزان بانی جاری کولے سی او پاگی کی دا وقت بادشاہ تو ضرورت نشتا او مسلمانان تو ضرور پدری و آیتن کی او بیدین و مولانتا چی پا حکم دا اللہ معاشرہ نجوڑے ہو نو اغوی پا دول سیاتون کی داغی تذکیرہ کیو او منافقان معاشرہ خرابی اغوی تشپک آیاتون او ہر دوے میڈل تزورنی دی دا اول حصی خلاصا دوے میسا دا ستاون تر 134 سپوری دا او پا دیکی اتا احکامات تی نہ دی واتا احکامات ذکر کی چپائی کی بادشاہ تو ضرورت وی چاگیت احکامات سلطانیہ وی بادشاہ بے پخپل رعایہ و قوم مانی جاری کی جدا سے ہو قیدا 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 سے ہو قیدا
او نهم حکم تنویر به ما طبقه د مخ کې ټول خبر به یو کی دا په دې مې سکی تر 134 پورې بیا تر 134 نه درې مې سا اخیره پورې دا او په دې کې تلقین مسلمانانو ته چې مل سم شي د منافقانو د یهودیان هغوی ته زورنی چې دوی فساد پیدا کړی او آخر د صورت به اول سرو لګی امتیازات د صورت چې دي نو شپاړس احکامات دا بل ځای نشته د اصلاح د معاشرې بیا نه احکامات د رایانو دپاره بل ځای نشته عورت په تحاکم الطواغوت باندې بل ځای نشته اصل کی صورت پر اصلاح د معاشرے دے لکا سنگ چی ایمان سے کول ضروری دی نو دک سی معاشرہ جوڑولم ضروری دی گرے یواز دانا چی منزو دس پی نام ضروری دی عبادت دا دا, دا معاشرہ جوڑول دا عبادتو نو لو عبادت تے تا عبادت پر معاشرہ کی با علاوی نکے چی تا دا معاشرہ جوڑوی چی معاشرہ خراب ہوئی نتا با عبادت پائی کسو کی کار دا دین با کسو کی نو تا تو بھی معاشرہ جوڑا کا نو دا معاشرے جوڑول دا پارا دا کور کلی دا ملک و دارنگی دا سوسائٹی جوان تیرول دا دا شریعت مطابق جوڑول دا چی جوڑ شی نو دا غی دا پارا طریقہ خیو دا پا خطباتو کی ذکر کی اصل کی انگریزان یا دارنگی یہود نسوارا یورپیان وغیرہ ممالک چی سمر دی چی دشمن دا مسلمان دے نو اغوی مسلمان د مزنه نه منی کوي د حج نه نه منی کوي د زکات صدقات نه نه منی کوي د خیرات نه نه منی کوي خو صرف دا غواړي چې معاشره خرابول غواړي معاشره د اسلام خلاف دی دا وی دا یو نغره تنظیم دی زمون بازار د اسلام خلاف جوړول غواړي چې خود یو نر پکې شریک ګرځي او دم داسې وسو نو سکولونه داسې جوړول غواړي چې ښځې او نر پکې شریک ګرځي نو دم داسې پخوا به داسې وه زمونږ په دې علاقو باندې مونږ چې به چېرته کته ملکونو ته لاړو که نه نو د دې ښځو نه به سړی شرمېده او به سړی داسې ډایرکټ زمونږ پر سترګو کې مونږ د دې خلکو په سترګو کې به لږه حیا وه نو سړی به ورته کته بره نه شو کته کته به یې کاتو بره به هغې ته نه شو کته سترګې به شرمېدلې او هغوی خو به عادت وو په دې یونیورسټو کالجونو کې به وزدلته هم اکه شیرې سکولونه جوړ شو چې پاغي کې الګ او جنې یو ځای دي کالجونه داسې شو یونیورسټي داسې شو ارزای کې چې جنې او الګ په اسپیتالوم کوشش داري چې جنې ګور تاسو دا د اسپیتال ته چلار شي کنه نو دا ډاکټران چې کینی دایسته ته سوی او پی ڈی کنه نو نر خزه جلا دا په کې دریواله دن نه دا په کې دریواله دن نه دک سیمه کو بی ڈاکٹر تو چودھری کا نا ندل تو ناری نہ اڑاڑی نس پر گٹ کی بتا آگا تھا لیڈیز کی نہ اڑی نس جی کا نا او تو خود تو پارا ڈاکٹر نہیں تھا ڈاکٹر دے ڈاکٹر اس تو خود کہ ڈاکٹر ہی کار نہ کہ بولے ڈاکٹر ہی پر ڈاکٹر ہے پوخ کی ڈاکٹر ہی نہ کہ راگے دا لخپل کار کا ائی خپل سمے پچخر بانی بتلا یو سرا دو بل سرا کنه تاسو وګورئ د پیښور ډاکټرانی وګورئ چې هغه څومره ډاکټرانی دي که نرس دي که هر څه دي کنه نو هغه د دویم کس نه علاوه خپل ژوندۍ نه را تیر کړي خپل ژوندۍ ګورې داسې نه تیر کړي دا هغه سره به یار دوست هغه اگر کدا سیم کله کله ډیر پکې شوې دي زمونږ د سترګو د وړاندې چې هغه ځله الته میړه کتلې او دا غیږه خبر خلاص کړي بیا درته مور او د پلار په واکه اختیار کړي دا اغوی جون داسی نو زمون سوسائٹی اغوی زمون جون داسی جولول چه بازار کې اوستا سوی بازار تلاش که کنه نو زیتا سو بادا پلازا تا کنه یا پخا با رنگ لوڈ یادی رو بلیگر مولی سیف دیلا با اغوی با رنگ لوڈ یادا اوز دل تا سواله کی دا بادا پلازا دا اوز پا روجه کی دورز روجه دا دشپی ور تا تلاش نر پیشمنی پوری نو دا میخی پا کی گرزی و سندان مور پسی رو را سه چل لی لکا مون خو شاپینگ لر آگلیو ستا پا کور کی میلو نیشتا چی شاپینگ دلال تو کی پا کور کی دیشتا رور نیشتا پلار دی نیشتا ری تر دی نیشتا کام کا سب دی نیشتا چی بد کارشی علکان سل راغلی دی ایر جی مون خوم سا شت مت اخلو
مونږ هم څه شټ مټ اخلو. دلا او بے غیرت سړی بم د کسی چاغه دغل تزي نو دا د دلګانو د بے غیرت خزمه مالتای کنه. نو پسواړی کیو ګورا، نو پاسپتال کیو ګورا، نو په کچرای کیو ګورا، په تحصیل کیو ګورا، آلتم دا غوی منډه رورا. تحصیل کې درخزو زه او تاسو په خاله په خپل وخت در تحصیل کې خزلې دی لیوا وس لاړشه. نو هر دین کې درخزې دی، هر که هر یو نه نو دیم درخزې دی هغه لپاره راوستل شي کنه. تعلیم کومیرته ته تعلیم خبر وکړه نو سار دی رو توزا. نو پیمان دتام که زمونږ د کلی دومره علاقان چې ټول را جمع کړي کنه، یونیورسټو والا، کالجونو والا، دا نور څه بلاګانو والا او سکولونو والا ټول په ټولو را جمع کا، دومره به جوړ نشي څومره دا ګړی چلیږي. او دا دومره به د دې لکان نه جوړ نشي څومره د دې ګړو ګاډي را پو چې یو کس د یو ګاډي سره شي نو آی ګاډو ته پوره نشي. دومره داسې دا بے حیائی زیاته شوې ده. او په الله مې دې قسمې که داسې سترګې د نم سوزي داسې په نیغه بدته ګوري ته وایي چې غشې په کې یخي دي داسې تمبیري دي. دا بدعمله خلک، دا د هغې انګریزانو قانون دلته، دا یورپیان غواړي داسې چې داسې به کله کېږي. نو بیا په یونیورسټو کې یاره وایي ماښام شو جدا کور ته رانله چې چرته به تلیږي. نو چرته به تلي تا لېږلې چرته وه خو په هغې طرف باندې تللې ده کنه. وای تاسو وای په ایمان وای ها. لکه مثال زبر توم دا مونږ دی ځای کې ناسو جماعت ته دا سره مدرسه ده کنه. خو تاسو په ایمان وای خو په دې زړه کې سوچ وکړئ چې د دې خول نه په هغې طرف باندې شي نو په الله مې دې قسمي چې د پښتنو په ګریوان کې دې سوچ کړي د هغوی دا سوچ او فکر دی چې زما خور لور به د دې ځای نه روانېږي او پورې مدرسې ته به ځي وی دي چې کنه. خو که د ده خور لور د چا سره مټي ځي نو ګټې څه کار نشته. خیر دی ځي په کتا خو په خپل کلي کې نه په بار کو سره څوک هر څه کوي نو کوي سره خپلې زمیرې په کلي کې به شرمېږي. د ده مثال د انډر پلو والا دی. انډر پلو والا سړی همیشه د پاره په کور کلي کې بیان کوي دی به بار بیان کوي دی خپل لور خرڅوي خو په کور کلي کې نه په بار خرڅوي. دله د اوس کې صورت نساء داسې را چې دوی دله معاشره خرابوي، معاشره دله ګډه وډه کوي. نو رو دا چلی راویستو هلکه او جنه یې زمونږ دا سکول را اوس نوی ایکسپورټډ دی او دا پینسټورټډ دی. دادا چې پتلون یو تور واچو ټایو ته د عیسایانو هغه نښه یې تور اچولې نو زمونږ هلکانو ته اوسو ټای نه استعمالوي. دا سکرو په ناروا کفر دی. دا د عیسی علیه السلام د پانسي کولو نښه ده. دا د عیسایانو نښه د مسلمان ته غاړې تور واچوله کور ته راپسې دلته رالو. جنکو ته تعلیم استادان ورکوي د یو پیرټ 40000 روپۍ ورکړي. د یو پیرټ 40000 دینه خبر یې صرف د یو پیرټ 40000 روپۍ زما سره گواښ کړي زما د توغې نه غوي ما غوښتي رې مالې 40000 روپۍ راکړي دي. د یو صرف یو پیرټ 45 منټه کاله کې 10 منټه کاله کې 30 منټه وستازي کوه غوي به داسې ارتي برتي ناس ته ګوره تا چې ګرځه پکې سو غش کې کوه تا ته اجازه ته دا ولې چی تا کې دومره طاقت شته چې تا آواز پورته کړي. ستا معاشره داسې شوې ده چې ستا د دین او د غیرت آواز په خلکو باندې بد لګي. که ته بېدینۍ طرف ته دعوت ورکوې نو د ورځې سل کسان ستا ملګري کېږي او که ته دین طرف ته نو زر دنه مخالف کېږي. بیا د باندې ویناګانې کوي دا ولیکي یو دا رپورټونه در باندې ولیکيږي خو دا ځکه کېږي چې ته د خور لور د حفاظت دپاره وي. دا بې شرمه وي زر وشرمېږم خو چې د خولې نه زه خلاص یم ډیره ته خبرې نه کوي. دا بے حیا او بے پردې خلکو دا پې بد لګي. خورونو زمام ایمان دارې قرآن ته ناسیم ما درته دا خبره وکړه چې کومه خبره درته زه کوم دا ونه رسوئ نو ګورئ دا به ستاسو بې ایمانی زه ته بخانه نه کوم. او زما پړه کې چې قرآن چې څه ویو هغه که مې په پلار خلاف وي هغه به کوم زه دا خبرې نه منع کېږم. نو سورت النساء دا معاشره تاله سمئ دا تاله سوسایټي سمئ ستا تاڼي تاڼه تحصیل کچرۍ ستا بازار ستا اسپتال ستا سکول ستا کور ستا حجره ستا لاره سمئ. نه تاسو وګورئ سکول سیټ تکای، کالج هم سیټ تکای، ارث سیټ تکای، ارث څه سیټ تکای. ینه سار د کور وځي او تر ما هم تک ما هم پوری د کور نارینه ته خبر نه مور سر په سلام باندې ولی کوچا په هر طرف باندې بوستا هما دیگر پرانا کې را رسوا د داسې نه دا تاسو ته یو پته نشته کنه د لګانې خته خبر یې همړه وې دار سره خپل ته مېره زما په کور دی نه راځي نور ګر سره د خپل سړی ته پوز بدن الله کوي چې تا ته پته وتا دا خبره پټکړې ولې دې پټوله
دا سوسائٹی دا معاشرہ سما کا دا اسلامی قانون جوڑ کا ہے اللہ میری قسم ہے کہ تاسو دین وکو یا ہم دا دین یا ہو اللہ دا سے بے غیرت جنت تپریدی نے زبر سڑے نعمت زکا اللہ بوزدیل اور بخیل سڑے دے جنت نہ پڑے دم پدوانی دے جنت بویم حرام دے جس عمر بوزدیلی پر منگ کی پرترا امنگ امسوار کو اللہ منگ بھی سا بھی کتاب جنت تبوز اللہ مرگ شہادت را کے دین ابل مدغش کرے جہاد کرے چتر ستا ملک ستا کور ستا معاشرہ اگر بی دینے طرف تو روانہ دا تر سر نم ناخلی اتو ای زب افغانستان تلا شما زب چیت نہ تلا شما زب بلندن کی بنا سی حکم افدا سی بو کما تو کور کی دلائی پکلی کی دلائی علاقہ کی دلائی تد اسلام دا خبر تپوس دا مسلمان نے نہیں کولے ان دلہ کافر نہ بیسو کی مڑا تم خبر کیا جہاد جہاد دا پارے قوانین دا اول ذکر کریو چھ کور سم کا ملک سم کا معاشرہ سم کنا اللہ نے جہاد لے جائے تاب اخبل کو روانی اتب بل بل بس سمایا دو کوشش دارے کوشش ہو چھ معاشرہ اللہ خراب تو چاہتو ہوا یار بخور لور دی تعلیم مکوا یار وقت داسری سے بغیر دا تعلیم نہ نکی تو چاہ تو آیا قرآن تو الحمد للہ پناظر ہے آسمان تا خطلی بھی پناظر بانی وائی رہے یو اللہ ستا دے گا چاول میں پک کڑی ہو دستی پا اروا تلی بھی اس پہ کم نتا میلا بھی بھی سبر پہ کوئی تالے یو خطرہ کی او انگریزی بھی کلی بھی انگریزی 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 ہوئی کنی انگلیش تے انگریزی رکھنا آن چھتا پہ نپوئے گی ہاں اوزان پہ نپو کئے چالے وار کئے نا چھ ماتے اویو نا سخوانا سوزدہ پا کشتا نا تا تا پا قرآن با سخوان میلا کی تا پوئی گینا اسی تش تلاوات ہے آن دا آن دا آن ران گاڑے بس غرار تیو باسا پا تو رمضان کی ادریگا او شپیتر اکات تراوی پہ کوا ادوا پیری ختمون وکوا او بس تار چی پاس یو سی پارا ہوا ماہام یو سی پارا ہوا ماس پا این یو سی پارا ہوا دش پی پتا جودو کی وایا خب پتا دا تنیش تارام والا لی نپی جنی زن پیر پوکا ہے او دا پتا تم دی چی زمان جون دا قرآن موافق دیو کانا تانا بس پیدہ در کی های نی وقت نی کانا معاشرہ سا مول غاری حادی دی دو معاشری ہم بشریعت موافق نہ واڑی غم دی شریعت موافق نہ واڑی اگر لٹول گڑ بٹ کڑی تے خپل غم کھا دے میں خبر اللہ بندہ تا تا پتہ نشتا دا پ اسلام کی دن نہیں غیر دی تو فساد ہوئی ہو او ددی یو مضبوط پر ددی معاشری جوڑول چیزا گرے اگر زنانہ دا کہ خدا دا کہ خور دا کہ لور دا کہ مور دا کہ ہر چیز دے خود معاشری دا اصلاح دا پار زنانہ گرے دا معاشرہ جوڑی گی ربر زنانا جوڑی گی ربر چاننا ہاں کہ خرابی گی اندر زنانا نا بخرابی گی ربر چاننا زنانا انہوں میں استعمالی گی کہ نا جوڑے دے دارے اول رشتہ دا معاشرہ دا جوڑا ولو دا دا خجر دا خاون دا دا خجر دا خاون سمی گی با دا خجر دا خاون نا معاشرہ چی جوڑی گی غیر چی اسلام و معاشرہ خرابی نمل زیاد تر دا زنانو استعمالی یہ روی منگ حقوق النساء دا زنانو حق وارو اس وی دا زنانو حقوق ادا کئے چی بہر رو جی دا تا سرک دا ساروو کور ساتلی دی پا قربانی لخوراک ورکوی تاسو دی زنانو رو گر تاسو چر تا چکر ورک پیخورتا ہے کل کل رو باسای سواد تے ہوا سای دا سی مری تے بوزای بل پلا کالام تے بوزای یو پلا بل پلا پشپو چرا پردی سندان وینی چی لگتا نے لگلو تور شی یا پردی خلق وینی چی ستانے لگلو تور شی آو یو تا خیا بلو تا خیا یو پلا بیا چلے آواؤ کی چی بیا لگستا خوبستا سر صبر نکیو اللہ صورت نازل کو دا سیو نکی حقوق آدا کئی خسنگا دا نبی علیہ السلام قول قولن عملن فعلن خودلی دی نبی علیہ السلام وی زد زنانو حق ورکوم ما تا ویدہ دیر خوختی زکدہ کمزور مخلوق دی دی سر وی ظلم کی گی عملن نبی علیہ السلام مستولار لی مستولارو او خپلن نوسے بھائی پا اگبانی کی نولی وا او دا عرب لونا آغا دا اگوی با دیری با دیشوی دا لونا دیری بای با دیشوی لونا سر بھائی نلگی دو پختنو کم دا سی کنا چرتا خدر اسپتال تا بوز یا کور کیا دا مشر ناس تی کنا ایچی سو کسرین آغا خیو سات ویچ یار دی مشر خدی تا بزستو اما کستوام تی لوری سوی دا نو بست خوجو یا برا تبیا غد کئی یا نکو کسا موزی لکس توائلین نشد گیر چاپیر چور لی چو چاتو واما جی دی مشر خدی تا بوزی نو سایدی سوی دا غیب یا پا کور کیا خزم بدی سوی تا
تب وہ جدا دے خزی واٹ اختیار دے جدا بدل پر خیر لگے دن الگ او جنے جوڑے جدا دی جنے جوڑا کو دی جنے جوڑا الگ پر جوڑ کر دا خدا او جڑا بوڑے کی خبر تھی جنوں دا بوڑے الگ تے دا جنے نہ دا او دا چانہ چ پیدا کی جنوں نے دار چالو نہ دا تارا وستے نہ دا دا الگ نہ پیدا شوی دا خو چی طول لکانو لخدای ور کلی چی دو واده دو کویدنی مخی نکولی چی دک کسی لوندان وی چی پتا تو لگی دی دی چی وشنی دو لکان دو پیدا کئی دی دی نیرا وڑای دی تا نگوری چی اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام وی اللہ رب العالمین نتپوس که اللہ تچی رچانا دیر راضی شی نتچ چل کئی اللہ وی لورو لور کوما بیا وی لورو لور کوما بیا وی لورو لور کوما اولا اول لور ور کوما نبی علیہ السلام وی کله چې د انسان لور پیدا شي وی الله رب العالمین وی زړه به دې مرسته کوما او چې زوی پیدا شي وی زړه پلار سره دې مرسته کوما د الله مرسته خره کو دې مرسته خره مړه مسلمانان دا پښتانه چې جاهل باندې کې قوم دي خو به دوم نه پیژنې ها کته تو وای چې پتا باندې را باندې کيو وی ته زمړه زادې کار کړه نو د زنانو او ماوره کې نبی علیہ السلام ډیر خیال چا افراد چا تفرید کړ چا سر ته خېجولې وي چا قطع را پرې واستلې وي نبی علیہ السلام وي زنانو حقونه هغه ورکوي ظلم پرې مه کوئ نبی علیہ السلام وي اخره زمانه کې به فتنې وي نو د بچ کېدو طریقه دا ده چې زنانه په دین پوه شي ها زنانه په څه پوه شي په دین نو که څوک کمې زیاتې کوي نو ظلم دی او نن سبا د ښځې د ازادۍ اواز کېږي د هغې دپاره اعلانونه کېږي د هغې دپاره منډې او ترډې وهلی کېږي د هغې دپاره کوششونه کېږي خو څه ازادي غواړي ازادي غواړي نور څه نه خو یره چې دوی سره به زمونږ څنګه حلول راځي او دا زنانه به په څه طریقه باندې بار ته راوځي او دا زنانه به څنګه د کورونو نه بار کېږي دا انجوز واله وي که نه د ښځو نه شدت ختم کړئ سختي دې ختمه کړئ تکلیف دې ختمې کړئ دا رونډۍ مو یو که نه وي دوی ښه وي که نه څه په کور کې خو دننه ساتلې وو مونږ هم لکه بار لک د جړاګانو په شانو ګرځو که نه چې خلک راته وګوري زمونږ دا سپېمې او زمونږ دا شکلونه دا وران ویني مونږ به هم لږ بار وګرځو وی او دا لږ دا سنډان منډان به وینو دا خره به وینو مونږ هم لږ بار ته کوي وي دوی ښه وي که نه هغې دوی خورې کله کله راځه دلته ها او دوی ته لږ نصیحت کوه های افسوس افسوس چې په قرآن باندې نارینه او زنانه پوه شوه چرته داسې عمل به نه کوي چرته به داسې عمل نه کوي و یاره مونږ مساوات راولو په سړو او په ښځو کې څه فرق خو نشته دا د الله بندګان دي څنګه چې سړي بار ګرځي دي چې د ښځې بار ګرځي څنګه چې د سړو ګشت کېږي داسې د ښځو ګشت کېږي دې کې د مساوات مونږ مساوات راولو مساوات دا ته مساوات راولي های قرآن مساوات نه ذکر کوي قرآن کې مساوات نشته قرآن کې عدل او انصاف دی عدل او انصاف دی که ته وایې چې یاره زه مساوات او زه څه غواړم دا تا ته داسې نه میلاویږي قرآن نه واله په قرآن باندې مساوات راواله په قرآن باندې ځان پوه کا په قرآن باندې عملي شه او په قرآن باندې جوړ شه نو مساوات باندې به ته پوه شي چې هغه عدل او انصاف دی ظاهر کې وګوره د انسان چې ښځه سړی دي نو خلقت کې فرق نه دی پیدایش کې ها په پیدایش کې هغوی فرق دی نو ته څنګه وایې چې زه مساوات راولم مساوات خدا سي دوی څنګه مساوات څه دوی مساوات دي ته وایي څنګه چې سړی بار ګرځي همداسې به ښځه بار ګرځي ځکه دې کې اوسه فرق نه شته که نه ښځې او سړي کې څه فرق نه شته و یاره زه مساوات راولم بس د مال دغه وکړه د خذ بار تر وباسه نو الله وی زنی زینو کی مساوات شته خو زنی کی نشتا برابری دا ها زنی زینو کی شتا او زنی کی نشتا خو برابری مساوات د شریعت مطابق بیا وایا ها یره ولی سړی چې څه کولای شي نو خزه نشي کولای سړی چې څه کولای شي نو خزه نشي کولای ولی سړی بار ته وتی چې خزه نشي وته اوس ته وې سړی بادشاہی کولای شي نو ولی خزه نشي کولای په کورسۍ کې ناستې شي ښه سړی نو ښځه نه شي کېناستې او سړی دې چرمینی کولی شي ښځه نه سړی دې استادي کولی شي او ښځه نه سړی به ډاکټري کولی شي او ښځه نه سړی به په ګشت کولی شي او لکه ښځه نه لکه دا څونه ناروا خبره ده ها دا لکه مونږ ولې داسې لکه سپک خلک یو داسې بېکاره خلک یو خو څنګه سړی دې داسې به ښځه وایي ټیک ته که نه سړی د غره نه ګېډې راوړی شي ته نه شي راوړی سړی ټرالی کار کولی شي ولې ته نه شي کولی
پوه نه شوه. سړی چې څه کولی شي هغه ته کولی شي که نه، نو خو ټیک ده چې سړی څه کوي هغه ته کوه. سړی سار لو لځي تم لور واله لو لځه تم دکسې کوه. ښځه او سړی وایي چې دي نو دا د ګاډي پایانې دي، وی پایانو باندې ګاډی راټینګي که نه، نو په ښځه او په خاوند باندې دا سیستم ټول راټینګ دی. څنګه سړی زه ټیک شو که نه؟ مونږ خدا منو چې دا پایانې دي، خو زه یو تپوس در نه کوم چې پایانې دي. یو د یو طرف ته او بل د بل طرف نه رپایه، نو ګاډی پرې راټینګ نه رې، نو که دا پایا دې طرف نه وباسي د یو طرف ته دواړه ولګی، نو دا ګاډی به اوړي نه بل طرف ته لاړ به شي. نو مونږ منو خو زمونږ مړه په خپله خبره نه پوهېږي چې دواړه پایانې دي. نو یوه پایا د کور ده او بله د بار ده. د سړي د بار کار دی او د ښځې د کور کار دی. دا مساوات راولي، مساوات نه راولي، خو معاشره خرابوي. معاشره خرابوي ها معاشري اصلاح وکا، حفاظت په معاشره کې. اول حصه کې د هغې دپاره شپاړس احکامات دي چې په هغې کې د زنانو حقونه عزتونه د مال خیال ساتل دي. د مالو خیال د عزت د انسان ضروریاتي څیزونه دي پکې. د دین حفاظت دی، د بدن حفاظت دی، د مال حفاظت دی، د عقل حفاظت دی، د عزت حفاظت دی. انسان د دین بغیر ژوند نه تیریږي. نو قرآن هغه حفاظت کوي. په کومه معاشره کې چې دا پنځه خبرې نه وي نو هغه د انسانانو نه وي. ها هغه د انسانانو معاشره نه ده. وګورئ زمونږ په دې کې شته او که نشته چې بیا به تاسو خپله فیصله کړئ، ځکه زه فیصله نه شم کولی. نن سبا وګوره خانانو ته وګوره که نه یار په بره ځي او غریب چرته ځي په کټه باندې روان دی. جزو دا خو د غوانو کار دی. غوانو چې وایي زه دې موړ شم او بلکو راسره هر څه کېږي. سړی خپل سمی کوي چې زه موړ شم بلکو هر څه کېږي. دا نظریه دا دا نظریه چې ده دا زمونږ عزت دا محفوظ دی، حفاظت دی. مونږ وایو ګورکي زه دې محفوظ یم، زما کور دې محفوظ وي او بل ژوند خراب شي، نو دا نظریه د سپي ده. ګورې دا د سپي نظریه ده ها، چې هغه وایي بس زه. او د شرمه نظریه هم داسې بس چې زه یم بل څوک نه. ځنو نظریه چې دا بل تړ کېږي نو ماله مزه راکوي چې زه ورته ګورم. دا د مار لړم نظریه ده چې هغه ټک ورکي او بس بیا ښه په مزې ته ګوري بس انسان ارغړه. بیا هغه وایي مال نور ته څه خوري نه، خو صرف دا ټک ورکول له مزه ورکوي چې بس زه دې ته وګورم چې دې سم شي. دا د مال لړم نظریه ده. دا بل شي خو نه ده که نه، مال وایي مزه راکوي. نن سبا د بادشاهانو نظریه ده چې انسان دې تړپیږي هر څه دې کېږي، زه صرف په کرسۍ باندې ناست یم بادشاهي کوم، نور کو خلکو ته هر څه کېږي. نو سورۃ النساء اصلاح د معاشرې کوي. د هغې دپاره اول شپاړس احکامات ذکر کوي او هغه شپاړس احکامات چې په هغې کې بادشاه ته ضرورت نشته، هر سړی په ځان لاګو کولی شي. په هغې کې بادشاه ته ضرورت نشتره، بس هر سړی له واک اختیار دی چې په ځان باندې لاګو کی. کوسو کې خوښ غواړي چې په ما دې لاګو شوي، نو بس دا هغه د پاره د شپاړس احکامات هغه اول ذکر کوي. په اول اجته کې ها اول نه تمهید دی. یا ایها الناس وا خلقو اتقوا یریږئ ربکم در خپل نه الذی آزاد خلقکم چې پیدا کړی تاسو من نفس واحده من نفس واحده د نفس یونا و خلقا منا او پیدا کړی داغینا زوجا بیبی داغی و بس رفیا او خوار کړی دی په دې کې منا بس منوما او خوار کړی د دې دواړو نه د دې خځو د خاوند نه رجالن سړی کثیرن ډیرو و نساء او خځې ډیری سړیم ډیرو او خځیم ډیری. سړی چې پیدا کړی نو خځې نه جوړې چې پیدا کړی دي. نساء او زنانا او نارینا دا د څنګه پیدا کړی دا یو نفس نه دا آدم علیه الصلاۃ والسلام نه. واتقوا الله ویرګد الله نه الذی آزاد تسالونا چې سوال کوي تاسو به په واسطه راغی ول ارحام او د پری کولو د خپلولۍ نه ویرګی اته نه چې ګوره خپلولۍ کټ کای. ان الله بشک الله کان دې علیکم بتاسو رقیبا نگہبان ساتونکې.
وآتوا اليتامى أموالهم دا ولنه حکم دے ها نو سورۃ النساء دا احکامات زکا دا پنځوش احکامات تی دا پنځوش احکامات چې زکړو نو ته به د معاشری نکې معاشره کې چې څه خبر راځي نو ستانه به تپوس کیږي ته به د جرګو سړی جوړ شي خدا پنځوش احکامات زکا اول شپاره زادي او بیا نه خورستوري په بل لسکه ها اولنی حکم وآتوا الیتام اموالهم ورک یتیمانان تمالون دی ولا تتبدلوا الخبیث بالطیب مبدلوا پاک په پلید سره پلید په پاک سره ولا تاکلوا مخری اموالکم مال نخل الی اموال الی اموالهم مال نبی الی اموالکم د مال نخل سره انه شاندار یقینا دا کار کان دی خوبن کبیره گنا لویا گورا والنے حفاظت دا مالون دا یتیمانانو چی دا کم مال نگران نی نو دا اغی حفاظتو کئے فلیت مال دا یتیم دے یعنی حرام دے پتاسو نو دا اغی حفاظتو کئے او اغا دا خپل ځان سر اختلاط یو زیوالے مرا والے دا یتیم پا مال پسی گر زیما چی ننی ورگا ننی دا جمعہ دا ننی شمعہ دے ننی چلویختی دا او دا کلیز دا او دا اغا لڑمی الوا دا او دا دا پخاب و مولانو چی سو پوپات شو کنا چل قرآن نہیں موم اللہ اسی جماعت کی منز کو امام پس اولانو ما ویچ منزو شو اگر او کردی جوی لگ دا سی مسکے بندو کی شکنا ایلا سیو قتل لگ مسکے شو ویما سر خواد کس ویما تیری چیر دی مولاو خاندل ولی ویما یا غطوی چی گیا چاپی رو گورا بڑاگان پا کی دیر چی دی سڑے خوشحالی کی چیزش پیلا با کی یو نی جو بس لکر دا پگلایا دا دل اٹھاو دا دا پیزارو دا مسلاو دار سبرا تا پا دیشی مولانو بدا چل بخاکو کنا داو شیر قرآن لدی اللہ جون کی باغی جون کی برکت وا چی چی آغا ورستو دے چی آغا بیادا دا قرآن ناگان پریکلی جو بس شیر سوی چی سار شد یو بکی ویما چی ودی کتلو یو پکې پریوته یو یما چې دا چل دی نو دې ته مولان خوشاله دو الله حکم کو د یتیم مال ته خوشاله گئے د یتیم مسکین مال ته خوشاله گئے هغه له پوره ورکه ها واتل یتاما خو هغه مولان په دې وسی ګرځې دو سړی پلار مړو جو مولا اورز راغه خوب ملي دلې بچو ته لوي ای پلار خو ډیر په خولي ځای کې ناستو خو لگا پسر سنو سر تورو اگوی خوابی دا بسی چل کیی یو کسو توپای پا گلی دی بادشی نا غران که خیر بشی یا اگوی لورک لالو بلو رز بیار آگه یره پلار خو ماشاءاللہ پسر خب پاٹکی والیو او دا دن دا دلی پا کی مناره پا کی ادرولی و دیر مزای کولا پیار ملخ پیاب لیو جا اگوی لالو جر پلار سا پیزار میزار با یا بلی نوی زور یاستی جا غستی جرولو مولا لالو بل ورځ راغې یاره په ایمان چې بیا ګاډن خار لې زغوستي وو ډېره پوکړې ډېره مزه یې کوله خو لکه لږ بربڼو بند کړو کنه نو که جامې مامې هغوی ویستی ده مونږ راځي وي چې کور ته لاړو یو لولې پسې را واغستې وي سبا به ووایي چې نن خو له جامې ورکړو سبا به ووایي چې یاره ډېر مزه یې کوله خو په میدان کې یوازې یو ښځو سر نه ونه په دې مور به رالي کو تړي یو لولې پسې را واغستې ورکه چې مونږ دې سم کړو ورګه چې مونږ دی نو پوخا بدا چلو د یتیم مال ته بچل ولو په ست طریقې ته وخرو چې په ست طریقا ختم لو ختم یان ناټول شو کې بناستو سیو تاسو څرګان په خوای تاسو په خوای زبا مونږ به ختم کو بس ختم به کو هغه دعا کوي ډډي وخه ورګه تیار نه تیاری جی راځي ناس کو ناس کو د یتیم مال به پخې دو یتیم به ته غریب ولاړو هغه به خاله نشرات لې دی وې دا واړن لری کای مونږ خوراک نشو کوره شرمیگو دا من آغی دوی را تولاری لکه مون بسا آغی بایتی غریبانان سیتا آغی کر با دلوگی سونا او دوی را بغوخ چرگان پخیدو اچاول پولاونا بول پخیدو دا مدال راتلو او دی حرامی با گیدی تا دا حرام ور غرزو دا غتی با پششو کسی دا غبستو دی ها اللہ رب العالمین دا غی دا پارا موسیٰ علیہ السلام وندگی سڑے پیدا کو دا که پیرغان بچیو شیخ القرآن نایم اللہ جو بس آغا دا قرآن در شروع کو دا را ناگان دا اسقاطون ای بی بند کلو یتیم مال اسقاط په خوړلې شو تاسو بیا چی چرته کنه اسقاط په خوړلې شو پردی مال به هغه به وټه کومه تا ته دربه خلې ما ته ارګه پردی مال چاته وکي خپل مال نه وړو بس کنه نو په تاسو دربه خلې ما ته یو مال بر یتیم هو ده به ما ته دربه خلې
نو د یتیم مال مخره وی ها دا ولنه حکم انه کان او بن کبیره و ان خفتم الا تفسدوا فی الیتاما کیری گئی چینتا بون کله بار د یتیمانو کی فن کیو نکاو کای ماتوا ولکم نکاو کای د اغه چی خوخ تا سمین نساء د نور زنانو نه مسنا دو دو و ثلاثه و دری دری و ربع و سلور سلور دو خذیو کای دریو کای سلور کای قران وی ګوره دا خو زنه وامه کنه ا قران وی دو کای یوانو وی خو دو کای دریو کای سلور کای ها او جسونه کوله شه ها دی آیات کی دیم حکم ده د یتیم د نفس حفاظت کولو دو طرف دی حد و معنی دی پسوچ کی یو مطلب اداره کته دا خبره کای بزین کی چیرې کو زده دی جنې سر نکاو کما نو شاید یتیم د زمانه زیاتی وشي نو الله وی نکاو کا د اغه زنانو سره چې علاوه د دین نوري چې تا د خو خینداغه سره نکاو کا د نور سره کا یو مطلب اداره دویم مطلب اداره چې ته وای یره نکاح د دی جنې سره کو ونه کما نو یره ظلم زیاته برانو شي نو خزه به میشي نو ظلم زیاته خو کنه کومه کنه خزه به میشي نو الله وی نکاو سره کا یره وخزه میلا نو دوه دی چې کنه دو دی نو دری دی چې کنه نو دری دی نو سلور دی چې پینځه مو مکا او بل دان دغره اثر کی شریعت کی مسله دارا چې په خزه کولو کې د خزه نه تپوس کولو نشته ری ها مور او پلار نه اصل کړه دغه باندې کنه ولې کوتي خا خبره ده خو لکه دا نه چې خا مخاله کا پرز ها هیڅو ها مور او پلار نه اغم انتظامی طریقې سره لکا کو انصاف نشی کوله نو بیا یو وکا فان خفتم کو تاسو یریګای الله تعالی چې انصاف پونکو فواحده نو بیا و پورا ده بیا دې می ته خبره ماړه وای خو مونږ انصاف کول بون تډیر مشکل ده ګوره ها انصاف مونږ نشو کوله که انصاف نشو کوله الله وی ګوره بیا یو پورا ده بیا یو وکا ها فواحده بیا یو پورا ده او ما ملکت ایمانکم یا چې مالکان خلاص نه سازو ذالک ادنا دانی زیرا الله تعالی چې کاګه بنشه معنی انصاف تو کہ اللہ تعالی معنی انصاف بہو کہ دریم چر حق نہ بوانا وڑے دریم قریب دا چ تاسو بچیو نو ہے سلون قریب دا چ ډیر مال بال بچوال بہ و ات النساء صدقاتهن دریم حکم و ات النساء ورکه زنانو ل صدقاتهن مہرن رضی نحلتن مقرر کړي چې په خوشالۍ سره نحلتن په خوشحالی سره تندې ته بو کوما فان تبنا لكم کو اب خدا زنانه تاسو په خوشحالی سره ان شي د سچینا منه د دې مہر دا د خپل نفس هم د خپل طرف نه په کلو قرهانی ان مزي سره مریا او بي نقصان خزل د مہر مقرر کړی دی په نکاح کې نو ګره د خزل مہر اواله کا د خزل مہر اواله کا دا د غي په تابانه لازمه ایسته ده اغیل بخپل مہر ورکای کو دی خزی در توی چی ای بسریا زما استا یو سیری ما در ته بخلی دی جو ټیک ته ودی بخی دتا بیا بکسه گونا نشتا هو کو خزه نه بخی دا د اغیل حق ته پدی بو ته تندې نه ورانه سور ته بل پل ولما نه دا خبره نشتا دا خزه کو تا توی چې ستا دا مال جدا ټول په ما پسولی کا نو ستا پړ کی بنه دی چې ګوره دی خزی رات څغلا ده کو وجنی می کو دا مال جدا ته ول نه راځي چې نو کو خزه تا ته وی چې زما دا مال زما دا راکا نو ته ولنه ورکه ته خپل مال خپکی جو اغه لکه اغه به نه خپکی نو خپل مال نو ورکا هو کو اغه ته وی چې به زما خزه بخاون ډیر خپکی وای چې ری بزا اوس په ته مزدوری کوي مسافرای له دې به مسافرای له مزه او کور نه بار ډیر رحمت روا جدا به ته زما اپ کوم دا ٹھیک تا اگر خامہ هاوی چې راکه مسافرای له ولا تو تصفا مکر مور کو ایک مکلا تو مالکم مال ندی اللہ کیا گا جعل اللہ لکم مال نستاسو اشارہ دی تر چتا سو بدی باندې گرانا نی ها چگر دول اللہ لکم تاسو قیاما ساتون کی ورزقهم اور اذا کر کے دیو پیا پای کی وقتم جامعہ تو ور کے وقول و لهم دی تقول معروف و انا خیسا اے دپ د ظلم د کمکلانو د حفاظت ده یو سړی دی پلار نه پاتې شوی دی ماشوم دی کمکل دی نو مالو ته ما واله کوه مال یې د ځان سره سنبال کړه مال یې کمکل دی او مونږ ویلو کمکل ما هسې د یتیم مال خو دومره دی چې بلوغو ته ورسي که نه اوسو ذکر کوي خو کچرې دې بلوغو ته ورسېدم او بیا هم دې هوښیار نه نو لکه تر څومره وخته پورې 25 سال پورې که نه
25 سالو پورې به د مال حفاظت کوي. اسې نه دی په ناپوهۍ ناپوهۍ کې خپل مال ونه کړي، نو د کم عقل مال خیال وساتئ. اوس چې کم عقل نو مونږ وایو چې ورګه مونږ به ځای ته کو. د دې وجې نه الله رب العالمین پرې مونږ څوکیداران کوي چې تاسې ونه خورئ، تاسو ونه خورئ. هغه دې نه پرېږو تاسې ته خورئ. نو مونږ له واک اختیار په غل باندې څوکۍ کول دا خپل مال بچ کول دي، صحیح ده که نه؟ بغل څوکۍ کول دا خپل مال بچ کول دي. غل خو هسې غلا ده خو چې تاسې موار کړو چې دا ځان سره کېږه، نو هغه به بیا چا ځان نه به پټوي. دا ښه حساب دی. وابتلوا اليتامى ولتو يتيمانان حتى تردي پوری اذا بلغوا النکاح چه ورسی وحد نکاح بلوغ تو ورسیدو نو فان انستم کومند تاسو منهم د دین رشد نو اختیارتیا فدفعوا علیک الیم دیتام علم مال نبی پانچ سو یو لور کا اوس په دې وخت کې پانچ سو کار نه کوي کنه، پانچ هزار یو لور کا میلی تلاق شه، روزه را روانه ده او سودا روانه، میلی تلاق شه دا پیسې والا روزه روانه سودا را دی چې میلې ته لاړه او مازیګر راغی سودا یې راوړه، سودا ته مو ګوره پیسې ته مو ګوره چې سودا یې څومره راوړي پیسې څومره لګولي، نه کچری دې پټاټیکل برابر وو چې د ګوړې لس ځای تپوس کړی خښه یې راوړی دی ساګ ما ښه صبرې کړی چې ورګه لږ ارزان شي او خو او داسې وړولی جامې مې په کباړ کې اغوستي دي ډېره خرچه پرې راځي، لکه ښه انصافي کار یې کړی دی داسې کار لکه ته چې خپل کړې نو پوه شي چې سړی پوه شوی دی وایي راځه کېنې چې حساب کتاب وکړو چې مال دې تاواله کړه او خو چری داسې نه وه مالې څه ګډ تاله پنځه زارې ورکړی دی په هغې کې دوه زړه ګوړه او چې تا تپوس وکړو یره وایي زه لاړم نو په دې لارې باندې ډېر دوړې یو ټیکسي والا ولاړو ما ته چې ما اوس راوړو په منډه باندې زر روپۍ مې چاغله ورکړې او هلته مې په ډوډۍ مې وخوړل په خپله مې وخوړه دوه زره داتې لاړې او ګوړې والله ته وایي چې دا په زر ما چې ما له په دولس سوه راکړه او ښکلې ګوړه راکړه نو بس له هغه پکې لاړو او مړه ما پله په مایله کې ډېرې خټې وي د روټ په غاړه مې زر زر سودا وکړه ګاډي تو ختم را روان شوم پوه شي دا کم ولا تاكلوا مخرجين اسرافا بزياتي وبدارا بتلوار اي اكبر چې دی بلوشي چې زر زر خراب کما ومن كان سوچي غنيا مالدار فل يستعفف زان دي تيوساتي مال ديولا امانت کیږي مال ديولا امانت کیږي دغری پکینه کوي ومن كان فقيرا کوی اصله غریب دی امونږ ولته کې غریب دی مال سره نشته ری جدا دا نقد سره نشته اوردی دغه مال له سره د یتیمو نو فلیاکل بالمعروف خوراک دیو کې په خیتری کې راغینه دغه مال دی استعمال کی تجارت دی پیو کاروبار دی پیو او دا غینه دی خپل مناسب ځان لګټالی منافع دا سینا چې لکه ټوله ګټه بلکې صرف مناسب او غل دی په مال ګټینو کاروبار دی پیو دغه ګټه هم کیږي د ګټه هم کی را لې درې سا پیسې دی پیدا د پاتم هر کله چې حواله کوي الیم دیتا امواله مال ندی فاشیدو الیم نو گوایان نشه په دوی باندې اے راځي مشرانو راځي کینې دغه پلار کې اوپات شو لږ روپۍ زما سره وي په دې پلاني کار مې دون پیسې لګولې په دې پلاني مې دون لګولې دا په کې کاروبار شه دون مې ګټلې دون مې باجلې دون مې دل خوراک جامه پیدا ورکړې دون مې لغم خادي د حساب کتاب دې ما سره 5000 پاتل دولت تاسو جوړان دي ورکوما که په حساب کې سفر کی ما الله به ذمہوار ما کغلای بچی زه دا مال د تخپل علیکم گویان کی نشا اس نه سبا و انکاری شي چې و تا مال سره کړی وکفا بالله حسیبا کافی د الله حساب کون کې بس تا سر بیا ځال حساب کتاب کې پینزم حکم ور کول له حق دی مستحقین تا وارثان تا لرجال د پاره د سړو نصیبون برخه ده مما داینا ترکل والدانې چې پرېږدې مور او پلار ول اقربون رشته داران ولنسا د پار دو زنانو حصه ورکوي حقدار ته د عربو قانون دو چې هغوی به حصه ار هغې چا ته ورکوله چې هغه به د جهاد دپاره اسلحه استعمالول نه راغستلی به شوه نو ښځو خو جهاد له نه تلې نو هغوی به ښځو له حصه نه ورکوله بیدا د مجاهدینو حصه ده بس داره سړو حصه ده الله رب العالمین وایي نه خزلا او سړی له حصہ ورکای بیا په حصہ کې فرق سره چې خزر دوه خزر یو سړی برابر دي دوه جنا کوي د یو الګ برابر دي خو حصہ به خامخا ورکوي ها کوڅ الګ ته د مور پلار رشتہ دار نو دي چې هغه ته میلا ورکی وا کو جنې دا د مور پلار له حساب پاتې را اوي دا په پښتنو کې مستعمل چې خور لوري څو غاړي نه رونوم بدي شي د مور پلار هم بدي شي کته دې تاسو کې مړ وې دا به د بل کور ته وړینو د بل کور ته ولې وړې دا خپل ځان لوړې کبل لوړې الله بندا او دا ورست به خبر کو ما ټیم نه ولن نسای د پار د زنانو
نصیب برخا مما دینا ترکل والدانی جبریل مور و پلار ولا قربون اور رشتہ داران مما دینا کل کم وی من ہو جاگی نہ ہو کثر ہو جات ہوئی پھر سو نہیں نہ نہ مڑے دل گری بدی کے دل گزرے بدی کے دایو کم رکھور دے بدی کے خدا یو کنال پٹے بدی کی بچو رسی نہ کا ار سمری راشے وچ جدا کم دیتا نقد علی ک جیداد علی کبھی ہی رت پری دی راشے زید تو پپولا کما دستا فخرا کو اگے وچ رور زد نہ نالم بدی کی بلستانا اللہ دے سرنی کیوں کی او کوئی چ علما اللہ دے سر بیانی کیوں کی زکا بتا بانی احسان دے تیرا عذاب نہ خلاص کی پل حق و اس خبر خلاص نصیب مفروضا برخ مقرر کلی شوی دا و اذا حضر القسمتا دا تریب دا حمل کون کو اے کل چا حاضر سی تقسیم کولو تا اولو القربا رشتہ داران یتیمانان مسکینان تو فرزقو من ہو رزق دا غینو تا ورکے خپل کسان دی راځي زمونږ لکه مثال بو دا کسان دی ټول لازم زمونږ مال ته تقسیم وي کنه تقسیم مال لبا کسان چا په کیسه ای کنه بس چې دوی رالو دا اکی مال نه پډک کی دوی ته خوراک مراک ورکا یا دا مطلب دی چې وقول لهم قولا معروفا خوراک لو یو سړی دي الکه تقسیم کو تقسیم کی سمرانلو زما ضرورت ته روزه رالو زما سربجی کې ورو په نشته نشته سره او دا لزر روپے والا او ځان سره ولیکا ستا زمونږ طرفه دا ضرورت دی بیا کی حساب کتاب وشي او حساب کتاب صفا کیږي دا لزر روپے بتا تی حساب کړی شي او ته په اوس خپل خرچو کا قولم معروفا خسته خبره کولی طریقہ را ٹھیک شو کنه هو تا سر بگی فنش کرے دا سوالا خو غره پیسہ کی بس لگ وای لگا بس خبر خلاص ولی اس الذین ودیری جاگسان لو ترکو کجری فری من خلفیم دزا نور ذریاتن اولاد جعاتا کمزور خاب علیم چری کی بدی فلی تق اللہ ودیری اللہ ولی یقول ودی قولا سدیدا وینا نیغا ان الذین بشکا کسان یا کدون چخری اموال الیتاما ما ان الیتیمانان ظلمن فظلم انما یاکلونا یقیناً و چیدی پی بطونیم بخیر تخپلو که نارن ور و سایس لون سغیر زرد چی داخل بکلی که ور گرم تا دیده پوری پینزه احکامات شو شپگم احکام دا دیده نشورو کیگی و بیارو کوک دیگی.